بد نصیبی ده چې له ګوتې نه یې نه ګرځوم که نور څه نه وي نو ارمان خو یې په زړه ګرځوم دومره مې ځان پسې کتلی ما ویل ته به راځې څټ مې خوږیږي و سلام چې په لمانځه ګرځوم پیغلې ګرګرو پسې تللی دي چې تږې نه شي چې غره له خیژمه د ځان سره اوبه ګرځوم تا ویل چې دغه ځای له راشه اوس د پته نشته چنار نه ګیر چاپېر تاوېږمه رنجه ګرځوم تا ویل چې دغه ځای له راشه اوس د پته نشته چنار نه ګیر چاپېر تاوېږمه رنجه ګرځوم لکه سفر کې څوک د ګنډو خیال ساتي سپین غره داسې په څنګ کې څو ملګري پښتانه ګرځوم